متحده عرب امارات د سېلګرې د پاره ډېر یاد دي او ګڼ شمیر کې سېلګر دلته چکر لراځي. دوبۍ ته راغلي خلک به ډېزرټ سفاري خامخا پیژني. په دشتو کې داسې ځایونه جوړ کړي شوي چې مقصد یې د راتلونکو سېلګرو مشغوله وي. زموږ خو دا ډفرنټ کنټری سره تعلق دی او لکه زموږ خپل اګریمنټ دی لکه هر کنټری نه سره خلک راځي. لکه مثال کې طور پر د انډین شول، د رشین شول، د مکس دی زموږ سره. او سرویس خو زموږ دغه دی چې موږ اول لاړ شو هوټل نه خپل تعارف ورسره وکړو چې مونږ یو د زموږ نوم دا دی او زموږ نیشنلټی ده پاکستان ده. اوس په دونه ټیم کې دلته لزو بیا زموږ سره اکټیویټیز دي لایک بایک رائډز دي او پلس سفاری ده. دلته پښتانه کارکونکي وایي د سفاری کار ډیر ښه وي خو د ډرایوینګ مهارت سره ښه اخلاق لرونکو ته دلته ډیر په اسانه کار ملاویږي. او سنس 2011 زه په ډیزرټ سفاری کې یم او ډیزرټ سفاری یو داسې فیلډ دی چې لکه د ډېر ښه بینیفیټ ملاویږي. د دې ډېر ښه چې کوم دی یو پروفیشن دی او دې کې هغه کسان راځي چې کوم لکه ویل ایجوکیټډ وي یا ایون چې ویل ایجوکیټډ نه وي خو چې هغه ښه ایکسپیرینس وي، ډرایوینګ ایکسپیرینس یې ښه وي او نور چې کوم لکه بیهیویر یې ښه وي نو هغه په دې فیلډ کې چلیدای شي. او دا یو ډېر ښه پروفیشن دی او ډېر ښه جاب دی. په ډیزرټ سفاری کې د ټرانسپورټ زیاتره ټیکې د پښتنو سره وي. یو پښتون کارکونکي ویو ویډیو ته صدا سی ویل یاره پښتانه خو پکې زمونږ وروڼه ډېر زیات دي. تقریبا 90% یا 75% دې کار کې چې څومره هم دي د ټرانسپورټ چې څومره هم کار دی هغه پښتنو سره. ډیزرټ سفاری کې نور سوي او سېلګرو ته څه ښودل کیږي د یو کیمپ منیجر ویو ویډیو ته وایي دا مون کار خو د ډیزرټ سفاری دی او سفاری خو بس یو فن دی چې دا ټورسٹ راځي تا مخ کې دی او ډیزرټ سفاری کیمپ لري چې بیا مونږ بوزو هلته کې شوګانې دي، تنوره شو، فایر شو، بیلی ډانس وي او بوفی ډینر وي. دروازې څلورو بجو نه تر ماښام نهه نو بجو پورې دې کیمپونو کې ګڼه جوړوي. راغلی سېلګر د ډانس سره یو شمیر نور کرتبونه کتی شي او بیا ګاډو کې دا سېلګر ځینو ته بوتلی کیږي او داسې دا روزګار روان وي. عرفان بهادر، وی او ویډیو، UAE.